یو وطنی نغمه پیش کوم خو د هغې نه مخکې یو تاریخي واقعه بیانوم. نن نه 1500 کاله اګاهو چې یوسفزي پښتانه په کابل ښار او د کابل په خوشا کلو کې پاتې کېدل، د دوی دغه وخت کې ډېره غلبه وه. میرزا لغبیک په دغه وخت کې د کابل بادشاه و. هغه یوه سازشي منصوبه جوړه کړه چې یوسفزو ته ډوډۍ دعوت ورکړي او په دوکې سره دوی گرفتار کړي، او په دې سازش کې میرزا لغبیک سره ګګیاني سرداران هم شامل وو. او هغه په دې سازش کې کامیاب شو او یوسفزي یې گرفتار کړل او د قتل کولو حکم یې ورکړو. او د یوسفزو د سردار ملک سلیمان شاه نه د سر پرې کولو په نیت د ګګیانو سرداران حسن ابن چنگا او شبل ابن توری ورمخکې شو او دا شعر یې ورته وویل: لکه وایو حسدینه لاس تړلي خدای را کړي، اوس په مو وجنو لکه پسونه. او په دې په جواب کې ورته ملک سلیمان شاه دا رباعی پیش کړه: کچن به په برغونا تبران اغلی پمرونا لکلا ستڑل درکڑو اس موجنا لکا پسونا. او دا اوس د پیرو خان بایزید انصاری د وخت شعرونه چې نن نه 2-300 کال زوړ تاریخ لري، او دا د صوابی ګل احمد کاکا د مرغوز سر کلی سره تعلق لري، هغه لیکلی: جنگ د ازادۍ له همیشه زلمی وتلی دي، را وړي غونچې د ګلو نن سبا کې تلی دي. باسک دا اغیار پا مونگل ناستوی تری خطر نشتا و مونگ زرف و خوبات وران ورلا ساتلی دی. زد خپل وطن پا پاک مینالی بنی اما ز پختون زلمه یما، ز پختون زلمه یما. ز د خپل وطن په پاک مینا لیونه یما، ز پختون زلمه یما، ز پختون زلمه یما، ز پختون زلمه یما، ز پختون زلمه یما. دشمن بیا ٹنگی دے نشی، ممی چیڑ لرش گنی خدای گو پریانی یما، ممی چیڑ لرش گنی خدای گو پریانی یما. زپخت نزل می یما، زپخت نزل می یما، زپخت نزل می یما، زپخت نزل می یما. زد خپل وطن پا پا کمینا لی ونی یما، زپخت نزل می یما، زپخت Thank you.
تازه زخمونه مچیڑا تبه هم پویر شویر جڑلی زرونه مچیڑا چیڑا کسوک چیڑی دو پختن کامونه مچیڑا چیڑا کسوک چیڑی دو پختن کامونه مچیڑا سربازانو بابا گانو کڑوسے یما سد سربازانو بابا گانو کڑوسے یما زپختن زلمے یما زپختن زلمے زپختن زلمے یما زپختن زلمے یما I'm not a man.